پر هر نر باندې دا لازمه ده چې د حلالو دعوت وکړي، د حرامو څخه مؤمنان راوګرځي. د هرې زنانې د هرې مؤمنې ښځې دا فریضه ده، دا د الله تبارک وتعالی امر دی ورته چې د الله و دین ته به خلک دعوتوي، د خپل کور، د خپلو بچیانو، د خپل اهل، د خپلو ورونو د الله و دین به ورته وښیي، د الله د دین امر به ورته کوي، د لمانځه امر به کوي، د روژې امر به کوي، د زکات امر به کوي، دغه رقم د نورو فرایضو امر به کوي. او د هرې مؤمنې زنانې دا فریضه ده چې نهي عن المنکر به کوي، د بدعاتو خرافاتو د الله د دین څخه د مخالفو شانو د هغه څخه به خلک راګرځي. دا داسې فریضې دي چې په دې کې هیڅوک نه دی مستثنا. هر نر او هر ښځه د اسلام د مقدس دین در دغه قانون لاندې دي. د هر نر او د هر ښځې دا ذمواري ده د الله و دین ته دعوت کول، د الله جل جلاله چې څه احکامات دي د هغو امر کول، او د الله تبارک وتعالی چې څه نواهی دي د هغو څخه د اجتناب او د فریض امر کول، دا پر هر نر او ښځه باندې دا لازم دي. که چیرې یو نر داسې حرام و ناروا شیان ویني په خپلو سترګو باندې، بیا هم ورباندې خاموش وي، د الله جل جلاله د دین په دین کې دا سړی مجرم دی. او هغه زنانه، هغه ښځه چې په خپل کور کې، خپل په اهل کې، خپل په خاندان کې داسې شیان ویني چې هغه د الله د دین څخه مخالف وي، د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د طریقې څخه مخالف وي، پر دغې زنانې باندې، پر دغې ښځې باندې و د خپل اهل ته، خپلو قریبانو ته، خپلو بچیانو ته، خپلو ورونو ته د امر بالمعروف پر دې باندې فرض دی. دا به دا ورته وایي چې دا کم کار چې تاسې کوئ دا غیر شرعي کار دی. یعنی که داسې څوک وویني چې د الله جل جلاله فرایض نه عملي کوي، نو بیا هم پر دې زنانې باندې دا لازمه ده چې دا به امر د دې کوي چې دا خو فرض دی، تاسې ولې نه کوئ؟ دا خو سنت عمل دی، ولې نه کوئ؟ دا خو واجب کار دی، ولې دې پرېښی دی؟ د هرې زنانې په لاس کې، د هرې زنانې دغه رشتې خامخا وي، د ورور رشته یې وي، د خور رشته یې وي، د مور رشته یې وي، د پلار رشته یې وي، او بعضې اوقاتو کې د بعضو زنانو د خاوند رشته یي، د اولادو رشته یي، د لوڼو رشته یي، د لمسیانو رشته یي. نو زموږ هره مؤمنه زنانه پر هغې باندې د الله جل جلاله له طرفه دا فرض دی چې دا به امر بالمعروف کوي، نهي عن المنکر به کوي. دا به دې ته معلوم وي، دون علم به دا کوي، لکه د الله رسول صلی الله علیه وسلم چې فرمایي طلب العلم فریضة علی کل مسلم، پر هر مؤمن مسلمان باندې د الله د دین زده کول دا فرض دی. په دې کې نه نر مستثنا دی، نه ښځه مستثنا ده. د قیامت په ورځ باندې یو ښځه دا عذر نشي ویلی چې ما خو دا پلانکی کار چې ما نه کوي، ځکه خو ما ته معلوم نه و چې دا فرض دی، ما ته دا نه و معلومه چې د الله جل جلاله طرف پنځه لمونځونه فرض دي، ما ته دا نه و معلومه چې دا پلانکی کار واجب دی، ما ته دا نه و معلومه چې دا پلانکی شی واجب دی، نو ما نه دی کړی، خو ما ته علم نه و. دا عذر د الله تبارک وتعالی په دربار کې سړی نشي ویلی. دا د اسلام د مسلمانانو په معاشره کې، د مسلمانانو په کلي په وطن کې دا عذر څوک نشي ویلی، نه نر ویلی سي نه ښځه ویلی سي. اوس یو سړی حرام و ناروا کار کوي، بیا دی د الله تبارک وتعالی په دربار کې دا عذر وایي چې الله زه خو نه وم خبر چې دا حرام و ناروا دی. په دې باندې الله تبارک وتعالی دا نر نه معافوي، په دغه ګناه باندې به الله تبارک وتعالی دی نیسي. نو د مؤمنانو نارینهو، د مؤمناتو ښځو په مابینځ کې رشته د دوستي ده، در ټوله بهترینه دوستي د ایمان ده. الله تبارک وتعالی وایي د دې د مؤمنانو نارینهو او د مؤمناتو ښځو د دې د دغې رشتې وروسته بیا الله تبارک وتعالی څه فرمایي؟ یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر. امر بالمعروف کوي، نهي عن المنکر کوي، د الله و دین ته دعوت کوي، د الله جل جلاله له طرفه چې کوم احکامات الله تبارک وتعالی راغلي، د الله د رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم ارشادات دي د دې امر کوي، او د هغه شانو څه چې الله ځینې منع کړي یو، د الله رسول ځینې منع کړي یو، د هغو څخه منع کوي. لکه مثلا د ښځو په عام ماحول کې دا رقم د شنه خالونه وي، اوس د حرام و ناروا کار دی. د ښځې دپاره د بېشتانو لنډول کوچني کول د حرام و ناروا کار دی. دغه رقم د ښځو دپاره بې ستري او بې حجابي دا ناروا او حرام کار دی.
دا رقم د ښځې لپاره په هغو جامو او کالو کې لمونځ کول چې د دې د بدن ځینې معلومیږي، د سر ویښتان یې معلومیږي، د بدن اعضا یې ځینې معلومیږي، په دې کالو کې د دې لمونځ نه دی صحیح، اغوستل یې ورته حرام و ناروا دي. حد اقل یوې مؤمنې مسلمانې ښځې ته باید دا ځای معلوم وي. ګورئ زموږ او ستاسې په کورو کې مختلف ښځې اوسېږي. بعضې ښځې زموږ مندي د مور بعضې داسې ځایو ته د مور کتل هغه حلال و روا دي، الله تبارک وتعالی موږ نه ورباندې نیسي. او بیا اوس یو بله ښځه د زموږ ورېندار ده چې د مور د بدن و اعضاو کومو ځایو ته کتل موږ ته روا دي، جایز دي، بیا د ورېندارې و هغه ځای ته کتل نه دي روا. د ورېندارې او د خپل اخښې د خپل لیوره په مابینځ کې او د یوې زنانې او د خپل اخښې په مابینځ کې د ستر و پرده و حجاب د فرض ده. اوس د یو زنانه به د قیامت په ورځ دا عذر وایي چې زه په لسو لیورو کې وتمه و ننوتمه، ما ته خو دا ځای نه و معلومه چې زما او د ده په مابین کې ستر و حجاب فرض دی. دا عذر نه دی، د جهالت عذر نه دی، دې به حد اقل دا معلوم کړی وای. د ښځې دپاره چې دا کم ځایونه چې د ښځې د لیدلو روا دي او سړی ورته کتلی سي، په دې کې د الله رسول صلی الله علیه وسلم د اسلام مقدس دین دا موږ ته ښوولي دي. هغه د هغو ښځو د نارینهو په مابینځ کې دا کتل روا دي چې محرم ابدي ابد الابد نکاح حرام وي. خو بیا د دغې مور و بعضې ځای ته کتل حرام دي. دلته چې الله جل جلاله دا وایي هر نر او ښځه دا امر بالمعروف نهی عن المنکر به کوي. اوس د دې امر بالمعروف نهی عن المنکر څه معنا؟ یعنی هر نر به هغه څه چې دته معلوم وي چې دا د اسلام دین ویلي دی، دی به مؤمنان ته وایي چې دا کوه، او هر هغه څه چې د اسلام دین دی ځینې منع کړي دی به ورته وایي چې دا مه کوه، دې ځان راوګرځوه، دا پرېږده دا کار. او د هرې ښځې په ذمواري هم دا ده، ښځه به داسې نه وایي چې بس کور خوا د میړه مې سته یا ورور مې سته یا پلار مې سته نو بس دا نارواوي چې کېږي دی یې ویني غږ نه کوي زه ولې ووایم. نه، زموږ د هرې مؤمنې خور دا فریضه ده چې په کور کې حرام ویني، ناروا ویني، ناجایزه ویني، پر دې باندې د الله تبارک وتعالی له طرفه دا فرض دا به دا وایي چې دا ولې کېږي نه ناروا، دا بې ستري ولې کېږي، دا بې حجابي ولې کېږي، دا سروزو باجې ولې زموږ په کور کې غږېږي. او دا ښځه به دا وایي چې ولې زما اولادونه لمونځونه نه کوي، ولې زما ورور لمونځ نه کوي، ولې مې پلار لمونځ نه کوي. دونه ویل پر دې باندې فرض دی. دا د سورت توبې 1 نمبر آیات الله تبارک وتعالی وایي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. مؤمنان نارینه او مؤمنان ښځې دا په خپل مابین کې سره دوستان او قریبان دي. یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر، امر بالمعروف او نهی عن المنکر د دوی فریضه ده.